نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے من فعل اللہ تعالی شہادت بصدق چاجر اللہ رب العالمین پسیدق و رشتیہ وصر شہادت وقت بلغه اللہ منازل شہداء و امات علی فراشه اللہ رب العالمین بے منزلون او مرتبود شہیدان تورسے اگر کدے پختل بستر باندے وفات شے اللہ نے غواری او پا دیوز رکی دے رشتونے دے دا شہادت دا شوق اشترے پا دیوز رکی موقعیم ور لگوری لگئی لکا خالد ابن ولید رضی اللہ تعالی عنہ چکلن ایمان راولو اولنے جنگ چا آغا دا جنگی موتا جنگو حرب الموتا چپاگی که دا اسلام دا پارا دا اولنے جنگ کرے دے او دا آغا دینا دے شروشو شروشو طول عمری پا جنگونو جیہادونو کی تیر شو طول عمر چکل وفات که دا نو پا دی باندی جلل چی دا ما دا مرگ ولی پا دی بستر باندی رای دی او دا ایلو چی زما پا دی بدن کی یو اندام روغ ندے پاتے پا ہر اندام باندی زما زخم لگی دلے دے وجہ دارا چی خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا جنگی ترتیب داغ دا اوچا چی داغ تاریخ لستلے واقعات داغی لستلے چی آغا پا خطرناکو مهمونو کی مرگری ورا چوال تون خطرناک زیتا بچی کم دے آغا خپل زان اور پیش کول و ملگری بے پیش کول دیر پارا چی اللہ رب العالمین اللہ شہادت رکھے آغا پا دی آخر رکھے با دی شہادت پسی وہ جڑلے آغا بے اوے چی ما خود اللہ رب العالمین داغ اختل خنن لگے دے زب اختل بی سربان دے داغا کیے گم زمان ساخی جی زمان محترم رونو داوئی چی دا خالد ابن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا دا شہادت ندے ملاو شوئے دا دیم یو حکمت دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ویدتا سیف اللہ ویلو دا اللہ تورا کرا چی پا جنگی موتا کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام روانا والد جنگ دا پارا دریا میرانی ولی مقرر کرا زید ابن حارثا کدے شہید شو بیابا جعفر رضی اللہ عنہ امیری کدے جعفر شہید شو بیابا عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ عنہ امیری او کاغا شہید شو بیابا خپل امیر پا خپل مقرر کرا سنگا چید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا جب مبارک ندا الفاظ راوتی پا دقا ترتیب بانی صحابہ شہیدان شو اول نمبر بانی زید ابن حارثہ رضی اللہ عنہ شہید شو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا ترتیب مطابق صحابہ اکرام جعفر رضی اللہ عنہ امیر مقرر کو ورپسی جعفر ابن ابی طالب رضی اللہ عنہ جعفر طیار چھو تویا شہید شو اور اگین بعد دیا عبداللہ ابن رواحہ رضی اللہ عنہ شہید شو پا دی ترتیب بانی دی شہیدان شو پا دا میدان کی صحابہ اکرام وقت اللہ اخوا دیو خواچو سوک با بسی چیز منگ دا مشری سنبال کی کمانڈنگ دا جنگ نو خالد ابن ولید رضی اللہ عنہ اغتے دا مشری روز پارا دا دا اولنے جنگ دا اسلام دا پارا دا دینا مخی ایمان راولا مخی مشرکو ایمان راولا دا اولنے جنگ دیری ویلی زد دی اہل نے مانا مشران کسان شوئے نت بس دا کار سنبال کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا پا مدینہ کی وحی وشولا وی فرمائل وی زید ابن حارثہ جنگ دا او شہید شو اللہ لورا دے صحابہ اکرام تا مجلس کے ناسو دا خبر اکوان او آغین بعد بیا جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ جنگ دا سردی پر جاغم شہید شو اللہ رب العالمین لورا گئے او بیا ورقصی عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ عنہ او دی وقت کی تورا دا اللہ دا توری پلاس کے دا خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ یاد خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگر چکل پر روم باندی حملہ کولا نا در رومیانو نا در سلیبیانو خبیسانو نا تا اوز چکم سلیبیان راغلی و پا مسلمانانو حملہ وردی در دی نیکونو خبیسانو نا ولا یو راغل اور تیویر جگور اب قلار رکے نہیں غریبانان خلقی دا عربو کمزوری خلقی او منسر جنگے گئی تعدادم کم دے قوتم کم دے اسلحہ و سائل لسر نشتا دے او منسر جنگے گئی او کجوری خورای پا مدینہ کی من بدل پیسے در کو خٹیر پا مالکو پا خیٹا باندے خوراکو نہ کوئی زین اور سوالی دے جنگ زقبر خالد ابن ولید رضی اللہ عنہ تیدا خبر اکلا چا سر رکی جا سوالی خوراک والی پیسے والی خیٹا باندے مالا ایزا من بدل صدر کو جنگ آزار مکہ خالد ابن ولید رضی اللہ عنہ اگر تو فرمائل ویلے منگا دا فارس سر جنگ وکڑلو ویلے زبردست اینے و تویم کڑلا ورلا وستاسو پا دیرینو پسیرا پاسی دلو جدام دلتو یہو دی بیلا مزا دا ویدہ پا ڈوڑو کدا مزا نشتا تمانا ڈوڑای راکے پتہ مالا پیسی راکے قسم ملی پا اللہی در رومیان دا شراب دیر زیت وقتی وسم دا شرابین دی دا بوش اولاد چکم دے شرابین زما دید اللہ پا ذات قسمی سنگا چا دا شراب تاسو خواہوی اسکی پا مینہ و پا شوق باندے دا قشان تا دا شہادت دا غنلی دا جام چکل منگا سکو دا ویریز منگ روانی دا قشان تا مصر مینہ دا محبت مینہ وی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا زبان مبارک ندتا دا اللہ تورا ویلے شوی وا دیو جنا خطرناک مهماتو تا دورو دنگل خطر خیر پوری کافرانو دا اللہ سا دے شہید نشو بیا باوی خلقو دا ویلی ویج دا اللہ تورے ماتا کرا کم کافر خالد وجلے
ناغه ویل وی چې ګور دیت دت د الله پیغمبر تور ویل وی دا الله تور دا غد الله تور ور نما ما تا کړل الله رب العالمین هیڅ کافر لدا دغه نور کولا دا د فخر او د خوشحالی موقع چې مستیو کې بده چې ګور غد الله تور خو ما تا کړل کنه خالص دی وجه شهید نکوي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د الله تور ویل کله هر موقع د شهادت د تور او د نيزو د خوش په مینځ کې بده ور دنګ او الله رب العالمین دې حفاظت د مرګ د پاره چې کما لمحه مقرري اغه نه مخکې کېږي نه رسټو کېږي اما اغه وخت باندې الله رب العالمین مرګ راولي او کما ځمکه چې الله رب العالمین مقرر کړي کم وخت مقرر کړي کما ورځ یا شپه اما اغه لمحه باندې ارچا ته مرګ راځي دا یو غلط تصور دی یو غلط او بیکاره نظریه ده د منافقانو چې بس که چېرته څوک جنګ له جهاد لاړ شي بس هغه ته بیا مړ کېږي او بیا به چې کوم دی د ژوند به نور ختم شي دا ژوند خو هسې هم ختمېږي د ژوند دا ګړۍ خو بس ختمېدو لري اسه زمنګ دا زندگی چې کله نه مونږ پیدا یو زمنګ الټه گینتی شروع ده د سلو نه یو کم سلو بیا ته نه یو بیا ونه یو بیا شپږ نه یو پنځه نه یو ورپسې لاندې راځه موږ ورځ پورې لګیا دی مرګ ته نږدې کېږو یو یو ورځ زمنګ د ژوند نه منفي کېږي لګیا دی موږ مرګ طرف ته روان یو زما محترم ورنه خو د سعادت ژوند هغه ژوند دی چې یو مؤمن بنده د الله رب العالمین د دین لپاره په هغې کې ځان وکړی ځان ستړی کړي د خپله هغه وس نه لږ زیات بوج په ځان باندې راولي خپل ځان هغه وس نه لږ زیات بوج په ځان باندې راولي لږ تکلیف په ځان باندې تېر کړي د الله لپاره موږ تاسو د یارانو دوستانو لپاره ډېر تکلیفونه په ځان باندې تېروو او الله رب العالمین چې زموږ استاذ رب دی دا بدن هغه راکړی دی او بیا د هغه دی او هغې اخلي د جنت په بدل کې دی وجنه زما محترم ورونو په دې بدن باندې او په دې مال باندې نفس او مال دا دوه هغه سيزونه چې په دې باندې جنت ګټلې کېږي او قران کې الله رب العالمین د مؤمن سره دغه خبره کوي چې ان الله اشترى من المؤمنين انفسهم واموالهم بان لهم الجنه الله د مؤمن نه د دې نفسونه او د دې مالونه اخستي د جنت په بدل کې مؤمنانو سره دا سودا شوی دی